منتخب جمهور رئیس جوبایډن اوس هم په انتخاباتي مبارزه بوخت دی. موږ ډیر زیات کارونه لرو، زه غواړم دا کارونه همدا اوس او سمدلاسه شروع کړم. زما په دې ایالت کې دوه سناتوران پکار دي چې وغواړي کارونه بشپړ کړو. نوموړی د سنا لپاره د دیموکرات کاندید کشیش رافایل ورنوک او همدارنګه جان اوسوف ملاتړ کوي. دغه دواړه کاندیدان باید جمهوري غوښتونکو سناتورانو ډیوډ پردو او کلی لفلر ته ماته ورکړي، څو دیموکراتان د جمهور رئیس مرستیالې کاملا هاریس د مهمې رایې چې د دیموکراتانو شمیر به زیاتوي په واسطه په سنا کې کنټرول ولري. که یې وبایلي اکثریت به له جمهوري غوښتونکو سره پاتې شي او بایډن به په کانګرس کې لږ سیاسي قدرت ولري. حقیقت دا ده چې د سنا په مجلسونو په دواړو خواوو کې تفاوت ډېر کم دی. بناً هغوی د مقننه چارو د پرمخ بیولو لپاره نشي کولی چې دا ټاکنې وبایلي. که هره خوا غواړي چې خپلې کړنلارې پرمخ بوځي نو اکثریت ته اړ دي، نو دا به یو ډېر سخت رقابت وي. په داسې حال کې چې د نومبر په ټاکنو کې د جورجیا نتیجه معلومه نه شوه، اوس د ټولو امریکایانو پام د ټاکنو دې پړاو ته اوښتی دی. د جورجیا ایالت په بلاخره د بایډن د جمهوري ریاست د دورې کړنلاره وټاکي. او د دواړو لورو د بریا او ماتې د امکان خطر موجود دی. فکر کوم خدای اوس موږ له یوه داسې حالت سره مخامخ کړي یو چې راپورته شو او نړیوال ته وایو چې امریکا به په راتلونکو 50 او 60 کلونو کې څه ډول وي. جمهوري غوښتونکي کاندیدان وایي چې هغوی باید د دیموکراتي سپینې ماڼۍ او د استازو د مجلس په وړاندې د مقاومت د دیوال په شان وي. زه پوهیږم چې موږ به د مبارزې دا کرخه وساتو، ځکه هیڅوک د کین اړخو سخت دریځې اجنداوې نه غواړي. جمهور رئیس ټرمپ کله چې په ناسمو ادعاو سره وویل چې په جورجیا کې بایډن ته ماته ورکړې ده، پر دو او لفلر ته کمپاین وکړ. د درغلیو په اړه دغه ادعاګانې کولی شي په ټاکنو کې له بیا ګډون څخه د جمهور رئیس مینهوال ناهیلي کړي. که د ټرمپ ملاتړي په کور کې کښېني او ووایي چې هر څه له درغلیو نه ډک دي او د دې ارزښت نه لري چې په دې نویو انتخاباتو کې برخه واخلي او ووایي چې د رایې پر ځای به دعا وکړو، نظر دې ته چې رایې ورکړو ځکه دا ریاکاري ده، دا د جمهوریت غوښتونکو فرصتونو ته زیان رسوي. بایډن د جورجیا ټاکنې د څه کم 2000 رایو په توپیر ګټلی. د رایو دغه تفاوت دا ښکاره کوي چې په تاریخي لحاظ به د جمهوري غوښتونکو دغه ایالت ګټل دیموکراتانو لپاره ډیر ساده نه وي. د 2021 کال د جنوري په 15 نیټه د ټاکنو له ورځې څخه مخکې له وړاندې رایګیري پیل شوې ده. سمیع الله جلانځی، د امریکا غږ.